د غزل نه مخکې دغه شعرونه دي چې زمونږ د سوچونو نه معنی غلطې اخلي، زمونږ د سوچونو نه معنی غلطې اخلي، دا خلک د لفظونو نه معنی غلطې اخلي. او چې چا هم مینه کړې وي هغه دې ورته غوږ شي، نور خلک د شعرونو نه معنی غلطې اخلي. او چې زه پکې ساده پاده الفاظ راټولوم نو چې زه پکې ساده پاده الفاظ راټولوم نو زما د غزلونو نه معنی غلطې اخلي. او دغه غزل دی چې زه ګناهګار یم چې تا سره مې مینه کړې، زه ګناهګار یم چې تا سره مې مینه کړې، ای لیونی شوم بې وفا سره مې مینه کړې. او د ښایستونو وږې نه ومه خو داسې وه چې د ښایستونو وږې نه ومه خو داسې وه چې د غنم رنګو د خندا سره مې مینه کړې. او زه خو مجرم یم ما جرم کړی ومې وجنه، زه خو مجرم یم ما جرم کړی ومې وجنه، د مظلومانو د جړا سره مې مینه کړې. او مننه او زما په هر کلي کې خویندې میندې ځکه دي چې زما په هر کلي کې خویندې میندې ځکه دي چې د پښتنو پیغلو حیا سره مې مینه کړې. او چې په نړۍ پښتانه څومره وي خوشحاله دي وي، چې په نړۍ پښتانه څومره وي خوشحاله دي وي، زه یې بچی یم پښتونخوا سره مې مینه کړې. مننه او چې په نړۍ پښتانه څومره وي خوشحاله دي وي، چې په نړۍ پښتانه څومره وي خوشحاله دي وي، زه یې بچی یم پښتونخوا سره مې مینه کړې. او د لیوني غزل به وجاړي خو وبخاندي، د لیوني غزل به وجاړي خو وبخاندي، چې لیونی وم نو د چا سره مې مینه کړې. مننه او مقصده پکې چې شاهین ته دغه غرونه څه ښکاري دا څه مزل دی، شاهین ته دغه غرونه څه ښکاري دا څه مزل دی، تیارې مې بدې شي رڼا سره مې مینه کړې. ډېره مننه، والسلام.